د کنفیوژن خبره نشته ښه دا ستا اکټیو جملې دي چې په دې طریقه وه دا سټرکچر ما یو سټرکچر لنډ لیکو تاسو به ډیټیل سره و چې پوه شئ دا جملې ستا اکټیو دي to be plus verb ing to be نه مطلب یې زمار was were او be شو ورپسې به څه راځي verb ing دا جمله به کوم ټینس دا به کوم voice دا به active voice continuous present continuous past continuous future continuous subject plus to do means do does and date plus base form of the verb دا به ستا کومې زمانی simple او active voice by present simple past simple active voice by subject plus to have plus third form of the verb is active voice to have means have has and had da basta active subject plus to have has had plus been plus verb ing da perfect continuous tense is the active show or passive but sara kami oh perfect continuous that passive subject plus to be plus third form of the verb plus complement دا structure ته دې کې پیدا کړ دا structure دې کې پیدا کړي نشتا که to be دی خو ورسره verb ing دی او که دریم حالت دی خو to have دی نو ګوره په دې طریقه د اکټیو د جمله او په دې طریقه د جمله پیسیو ده اوس یو جمله دسم نه ده او دسم نه ده بیا څه ده بیا غلطی لري دسم نه ده په دې سټرکچر کې نه ده او دا رقم هم نه ده بیا د جمله غلطی لري مثال د سره استعمال کوم I have going there دا د نه دې سټرکچر کې کوم یو ده که going د مخکې به to be وي او که have د مخکې به third form وي نه په active کې شته او نه په passive کې شته نو جمله ته پوهیږي چې دا غلطه ده یو ټینس هم نه دی نه active دی او نه passive دی نو تبا د passive لپاره general structure زده کی general structure به سره کمی to be plus third form of the verb to be plus third form of the verb چې راغی تبا کوشش چې دا جمله passive ده اوس چې passive ده څنګه به معنا کې اوس خدای وکتل چې دا جمله د سره راغلی چې I have been eaten یو جمله د دې درته چالي کړی ده I have been eaten structure کې وګوره have has نه وروسته been راتللی شي صحیح شو او د been نه وروسته بیا verb ing راتللی شي په active کې نو verb ing ته وروسته نه دی been راغلی دی په been پسې بیا په passive کې څه یوز کیږي third form نو جمله سمه ده د structure په اساس په کوم voice کې په passive کې دا جمله passive ده ځکه been راغلی third form د verb to be plus third form د verb راغلی دی صحیح شو او been سره have یوز کیږي have has او had هغه مور سره راغلی دی چې جمله صحیح ده اوس چې ته پوه شې دا passive دی معنا کوي به سره کم معنا کوي به داسې چې دا کوم کار چې په دې جمله کې شوی دا خوراک دا ما نه دی کړی بلکې زه د دې ریسیور یم نو بل چا خوراک کړی او څوک یې خوړلی زه یې خوړلی یم نو I have been eaten نو ته به ډایرکټ پوه شې سټرکچر له مخې خو دا جمله کوم نقصان نه لري خو دا جمله سینس نه ورکوي I have been eaten داسې معنا ورکوي چې زه خوړل شوی یم صحیح نو خپله پوهېږي چې جملې کانسپټ سم نه دی داسې معنا ورکوي چې I eat pen زه قلم خورم سټرکچر د مخې کوم ستونزه نه لري لاجیکل کنیکشن د ورډز ترمنځ نشته همدا جمله داسې راغله lunch has been eaten نو تا وکړه چې to be plus third form د verb راغی دا جمله passive ده چې passive ده دا خوراک چې چا کړی نشته او چې څه خوړل شوي دي هغه دا دی subject receiver دی نو معنا به داسې وکړي present perfect tense شو معنا دا ده چې د غرمې ډوډۍ خوړل شوې ده هېڅکله تا د کنفیوژن نه پیدا کړي he was eaten بیا هم جمله passive ده صحیح ده he was eaten
to be plus third form of the verb جمله passive ده چې passive ده داسې به معنا کوي چې دا نفر خوړل شوی دی بلکې خوراک یې کړی نه دی نو he was eaten داسې معنا ورکوي چې هغه وخوړل شو یا هغه خوړل شوی دی یو مشخص وخت کې simple past tense شو صحیح نو general structure د passive لپاره به څه رقمي to be plus third form of the verb او اوس د هر یو tense لپاره بیل بیل وایو present simple پټ اپ مطلب به تاسو یو کلو درکې صحیح ده هغه په ځای خبره دار چې تدا ځان ته واخلې چې note we can change transitive verbs into passive. We can change transitive verbs into passive. Munga yawazi transitive verbs passive the change ko. Our transitive verbs haga ch object walari. Object paid mawjud vi. Os kachirta the verb na urusta verb plus patop. Kachirta pa verb pasi mustaqiman preposition rashi. No dalta object nishta ka object vi khu preposition na makh ke ba use kigi bia barusta prepositional phrase use kigi kana. Your preposition rage in on at behind about. Aw rusta war pasi yo noun pronoun din about use shulaka in jalalabad verb istimal sho zawam chi I studied in my room. I studied in my room. ما په خپل اتاق کې درس ویلې. صحیح شو؟ وصل د verb پسې ډایرکټ ان راغی نو ان او د ان نو وروسته معلومات ته موږ ویلو چې د prepositional phrase ویل کیږي. چې دا یو مکمل چانک په شکل باندې د جملې یو برخه ده چې ته هم دلته یوز کولای شي او هم سر کې یوز کولای شي چې in my room I studied. I studied in my room. نو چې preposition راغی preposition وروسته معلومات ټول prepositional phrase نو مطلب دلته object را نه غي. preposition ډایرکټ راغی مطلب دا جمله passive تا نه چینج کیږي. کچیرته adverb راشي. Where? ولی ورته وای څه شي دا object و دیتا کله ټول تا د ټول تا ویل کیږي adverb prepositional phrase دی عمل تشریح کوي دا عمل لپاره place کې چې I studied where ما چیرته درس ویلې in my room دا adverbial phrase دی prepositional phrase دی adverb په هیڅ باندې د جمله کې کار ادا کوي او object adverb نه object بیا ناوني یا به pronoun یا به هغه څه چې دی ته ورته شي شو دا ټول phrase ته به څه شوی د ټول phrase ته به adverb په دې جمله کې او دا my room یوازې my room دی my room ته به object of preposition یا complement of preposition اوس دا object دی خو د چا د study معنا مکمل کوي که د n معنا مکمل کوي my room چې په اتاق کې my room په دې جمله کې object نه دی ځکه دا object دی خو د preposition او object نه هدف زموږ object of verb او دا ټول in the room د adverb په هیڅ باندې کار کوي نو دا جمله object نه لري کله چې preposition مستقیما verb سره راغی د جمله کې object نشته د verb is intransitive که مستقیما پسې adverb راغی دلته هم object نشته دی اوس ګوره زه دلته object استعمالوم I studied my lesson in my room امدا جمله دا کچېرته object راځي نو پدې in my room نه مخکې باید دلته استعمال شي نو چې کله په verb پسې مستقیما preposition راغی پوه دلته object نشته کوي نو دلته به حتما وي او دلته مستقیما preposition راغی passive ته نه چینج کیږي دا اوس چینج کیږي my lesson مستقیما په
verb پسې adverb راغی he eats a lot. He eats a lot. معنا څه ده؟ هغه ډیر خوراک کوي. دا a lot object دی کنه. He eats how much? A lot. A lot د څه جواب ورکوي؟ د how much. دا verb تشریح کوي. دا adverb دی. Adverb of quantity. مقدار ښیي. دا verb تشریح کوي. direct adverb راغی. یا بل adverb تاسو استعمال کوئ slowly, quickly. او دلته اوس په eats پسې direct adverb راغی نو په منځ کې object پاتې شو. object یعنی نشته نو دا verb intransitive دی. دا هم نه چینج کیږي passive ته. نه چینج کیږي دا. صحیح شو؟ اوس که چیرته راځي د دې adverb نه مخکې به استعمالیږي. He eats lunch a lot. Wait a second. He eats apples a lot. هغه مڼې ډېرې زیاتې خوري. بار بار یې خوري. اوس دلته adverb راغی خو په verb پسې مستقیما رانغی نو مطلب دلته ګوره object راغی. نو خبره مې دا کوله چې تاسو په جمله کې په verb پسې direct adverb ولیده نو object ځای کوم ځای دی؟ د دواړو منځ کې دی. نو نشته. په verb پسې direct adverb راغی دلته object نشته نو دا جمله passive ته نه چینج کیږي. یا ټایم ذکر شو. Where, why, when, how much, how long. دا ټول adverbs دي. ټایم ذکر شو. ټایم د څه شي سره؟ د preposition سره. دا هم د adverb په حیث باندې کار کوي. هغه ټایم چې ذکر کیږي جمله کې دا خپل د څه په حیث کار کوي؟ د adverb په حیث باندې کار کوي. د adverb په حیث چې کار کوي دا هم نه چینج کیږي. For example, he came yesterday. Time expression used to the adverb په حیث باندې کار کوي. He came هغه راغی. when د when پوښتنې ځواب ورکړي دا adverb دی. صحیح شو؟ دا ټایم خپل څه شي؟ adverb نه چینج کیږي. ښه کله چې adjective راغی نو adjective object یا noun یا pronoun کله چې adjective راځي نو موږ پوهیږو چې په دې جمله کې عمل نشته یا linking verb استعمال شوی دی ځکه ورپسې adjective استعمالیږي adverb پسې نشته object نه لري او یا به د adjective سره څنګه noun pronoun به هم د دې په رقم باندې بیا کار کوي. دا جمله passive ته نه چینج کیږي. she looks beautiful. دلته خو beautiful نشي راتلی کنه یا کوم noun pronoun. she looks beautiful هغه ښایسته ښکاري. او verb پسې direct شی راغی adjective passive ته نه چینج کیږي. او place دوه حالات لري. که د preposition سره راغی صحیح بیا نه چینج کیږي passive ته. او که مستقیما place with preposition د preposition سره چې راغی نو دا د adverb په حیث باندې کار کوي بیا نه چینج کیږي. او که چیرته place as an object راغی نو بیا passive ته چینج کیږي. لکه ګوره place ذکر کم د preposition سره زه وایم چې he completed he played he played in the park. He played in the park. هغه په پارک کې لوبې وکړې. اوس دلته په played په verb پسې direct place راغی park خو د څه شي سره راغی؟ د preposition سره راغی. دلته دا ټول د adverbial phrase په حیث باندې کار کوي نه چینج کیږي passive ته. صحیح شو؟
خو که پلیس ډایرکټ ابجیکټ ووسی مثال زه وایم چې America attacked Afghanistan in 2001. America attacked Afghanistan in 2001. وزلتا America attacked څه شي باندې حمله وکړه افغانستان پلیس راغی خو as an object دا حمله وکړه په چا وشوه دوی افغانستان نو پلیس دی خو مستقیما preposition غیر استعمال شوی د object په حیث باندې راغلی دا جمله پیسیو ته چینج کیږي دا پیسیو ته ناوړه نو پلیس کې باید لږ فکر وکړئ نو دا تا ته یو کلو درکوي صرف ښه نور دا کوم علمي خبره نه ده ټاپ که نه کوم کتابي خبره ده صرف راټول شوي شیان دی تا ته داسې کلو درکوي که دا شیان راغله ته باید په دې پوه شې چې دلته object موږ نه لرو او verb پسې ډایرکټ preposition راغی چې verb پسې ډایرکټ preposition راغی خو د object ځای بند شو object نشته ډایرکټ پسې adverb راغی object نشته ځکه object د adverb نه مخکې راځي نشته ټایم ذکر شو هم نشته که ډایرکټ ورپسې adjective استعمال شو دلته action بیخي نشته که چېرته place استعمال شو نو place د preposition سره د adverb په حیث باندې کار کوي بیا هم object نشته او دا place په خپل هم object کېدلی شي بیا passive ته چینج کیږي نور تاسو باید ذهن کې داسې واخلئ چې we can change only علمي خبره دا ده we can change only transitive verbs into passive موږ یوازې transitive verbs passive ته چینج کولی شو اوس به دا پیژنئ چې transitive verbs څه ته ویلی کېږي چې object لري اوس به object پیژنئ چې object څه شي noun یا pronoun د عمل په دې باندې ترسره کېږي عمل ریسیو کېږي د verb نه وروسته استعمالیږي د what یا د whom پوښتنې ځواب ورکوي داسې به زده کړئ